us. Pecinta dia dari setahu ku sendiri lebih taluk dia. Taluk. Saranas. Stas raya chu. Avava. Dir sami raya chu. Khu. Khula ka chu sumana teri khabari pati di. Har khabar chi dastan chud shinu. Chana basanga pati shi. Agul kam khabar chi ma dir hum da basra gishti da. ऐसे कारी लगा जी, तो सहर नासरू प्यादी कोरता रख लेती। उधेरू सरा, तदी कोर डेर वाकी इम्ताज़ शिविदी। अकुन, तमल का दमोर पमाशी कुनकी। बाबा, स्तासु वजूदों किरदार खो जमाल पारी हो मिसाल दी। खुदा खबर वली। माता दीदी नम सर तखपल कोरिया दर दीदी लेकिन सही रहा याद शुआ ताकि सह समाज चुन सर दर दीदी माँ पखपले दर डेर सहेर होल को शिशु को खो आखिर आखिर स सहेर कम बाबा तासु तासु दार डायरी भी हमरा खले सच्ची तासु खफा भी नम माना सासों तो खंडोल चली रही। ची मायूम त्राशिलो। ची चबे ना माँ। कि समाधे तक भी चबे वेनो। समाधे इल्जामुनु जवाब दे करो। अबा, सब, सही स्पॉइन शुम। ची स्ताप माहौल की तखजे साथ हाकसी तक मालूम सो रही। सहरनास तादमोरु समाज दोस्तान कुमारों लेकिन दुनिया नहीं लड़ी हुई है तो दो फन कारणों तो फन रिश्ते तो ही चाफन हैं शकुना कोरवानी बचे समाज को ज़रूर शक पड़े बचे तो बखपन प्लार्था से शकुना के ऐसे में ची समंता वड़ा कुंती दुनिया पर रिशी ना बाबा, तासु, तासु खुद माँ आइडिया लिए, खो, यो ख्वास को, खुजत ना, तो खबरी कोल ना उड़ान दी तासु जमार टोली लारी बंदी करी, सनु पुई कम चीप, तो उस तासु शागिर्दी दारिश्ता, समामूर उस तासु दोस्तानों कबूला वली नगड़ा संग शुम डेरा मना ना ख्वामिन से तासो सिर्फ दो शेर में इस्लाह करे था नोर ठीक थी कना मात अस्तासो ता इस्लाह डेर जा जरूरत थे सरे दे इस्लाह मतलब कुत्ता पदी मानो के अखली जिस्ता कलाम तब जद अपकपले पुई और द तजरुबे पराना के गोरम और स्ता कलाम लगम शकल दासी कोम सच जलीकम तो दी ते इस्लाह नशी वेली ता खुजस्ता फिकर खत्म अमिन से जमा कलाम द शेर पर माना पूरा दे पता कि द शेर लिखो लो खपल कुदरत शिता और द हर लिख पर हर फन के खपल खपल स्टाइल पकार दे और फन चिक कल द फन कार न बशर शी तो पागे नूर नूर शकुन रा पैदा शी तासो मासर मदद कवे समाद लिख सर टेर जात छोक दे हर कार पशोक की गी स्ताद लिख उमर लग दे खुतारों फिर पा अदबी हलकों के ढेर से आते तेरा मनना दाव गुरे जी माँ पता सु मजमून लिखा ले खैर दाखुस्ता खपले की दत्ती खुजोरी ने चित पकम नजर तमा तगोरी दगा से बनोरम गोरी स्तास दा शख्सियत न बसों के इनकार कई ताजी पदे मजमून की सिली कली दी कि देशी ची तीसरा टोल खले की दिफा को नकी नूर पर गुता न पटेगी अमीन साहब जस्ता सो देर जाते एहतराम को देर देर मानना हाँ जी माता इजाजत है
په مخه مخه دي. السلام علیکم شهري صاحب. وعلیکم السلام. ولې ما فين ختم شو؟ هاتي شیرین صاحب څه سوچ جوړې؟ د سهره ناز نه پس په زماناسته تاله څه خوندر کې؟ شیرین صاحب زمونږ د ادبي خلکو زړونه دومره د شکونو ډک ولې وي؟ زمونږ غوندې خلک هم د انساني رشتو ویش په داسې طریقه کوي. ته فلسفې ته لاړې، مونږ اسانه خبره کوو. اوهو، دا خو امان الله امین زما په نظر کې سهره ناز، د امان الله امین سره د سهره ناز نوم؟ شیرین صاحب دلیلونه پرېږده، خدا اخبار چاته سنبال کا. بچه دغه ټولې خبرې زما کور ته ورسېدې. زما دوستانو زما د معمول کوششونه شروع کړل. ستا مور زما په ژوند کې په زور تر اخره کتل. زما هلکې تریخ کوم په خپله. بس بس بابا، ما ته پته ده ته لویو خلکو په ژوند کې هم دغسې حادثې راځي. تاسو خو بیا په خپله یو شعر ویلی دی چې مکینه د ژوند دمې ته مکینه، وخت د ځان نه وړاندې تګ ته مه پرېږده. ماته تسلي راکړه، ما ګل دا خبرې به ما خلکو ته کولې. هر ډاکټر هر بیمار له د ژوند تسلي ورکولی شي. ډاکټر له سوکتا تسلي نشي ورکولی ځکه چې هغه ته د بیمارۍ بابا تاسو ځان ذهني تور بیمار کړی دی، تاسو خو به اکثر ماته وي حادثې په جړا نه کمیږي. خدای خبر سما خپلې خبرې ماته ولې درو ښکاري. شکیلا، شکیلا څوک؟ زه چې څو ناوخته دی. شت، دوباره ترې کسه درځم. راځه مانه، ناوخته دی. ایسوک نخوری ملگره میو ویچی لوبی کو خمار تیجی دادا لوب وقت نیه تزا شکیله دروخ نیه دروخ؟ زما دروخ تزا جد دی دیر خلق دروخ در ضرور دا پاروی او دا چاسی عدد جوشی شکیله ما دا دا سخکاری چی دروخ ستا ضرورتم دی او عددم یارا خوری تا بیا گرانی گرانی خبری که یو خوی چیزه تارا تا پوست کنو داغی لویا باناو که چیزه تا مخبرو نپویگم شکیله چیزه زان تا گورم نزم ویم چې زم نه پوهېږم تیرې ته به داسې بې تعلیمه لوی دی. یاره خو خورې یو خو راته د تعلیم خبرې مه کوه، زه چې کله هم د دې استادانو سره دا شنې چوکې وینم نو وی وینو. ډاکټر صاحب ولې صابرم د بن نمبر دین بیمار له سترګه خوب کا وډېرې مګه مخه یو څو تنې نور هم خوب کو خو خیر شو. څه خیر دی؟ خیر دی ګوره، ستاسو ملازمت خو عبادت دی. په تاسو نورو کې ښکاره دا فرق دی چې هغوی لیوني او ډیپرس خلک د انسانانو په کتار کې نه شماري. ګوره تاسو لیونو سره مینه هم کوئ، هغوی له جون دومر کوئ، خو بعضې خلک داسې دي چیپ. ډاکټر صاحب تاسو د یو څو ورځو داسې ډېر ډسټرب معلومېږي، څه خاص وجه؟ آو ولې ډاکټر صاحب په ما مو اعتماد نشته؟ نه صابره، دا خبره نه ده، زموږ پیشه انساني خدمت دی. ګوره موږ هغه خلک یو چې لیونول هم د ژوند حق ورکوو، خو بیا هم یو سړی داسې شته چې زما لاس کې د دارو په ځای زهر راکوي. یو زلمی او بې ګناه هغه زه ووینم. ډاکټر صاحب دا دې څوک؟ یو پلار، خو د وینې زامنې نه دي، د دولت دي. تا ته یاد شي چې څو ورځې وړاندې دلته یو دوه کسان راغلي او ته یې د کمرې نه بار کړی دی. جی سر، جی بیا باس وجل غواړي بچی په افسوس ایسته کی. دا زموږ اخلاقي فرض دی چې د خپلو مریضانو تحفظ وکړو. تاسو فکر مې کوئ سر؟ ما ته وګوره، دا خبر به راز کې ساتي. اوکې سر، اوکې. سلام علیکم. فقیر ماما دا وګوره کنه څنګه دا نه اصلاش نه لکونه روپۍ دې په لاس کې نو لیدي لکونه
داس اوس ډېرې ښه خدانې نه دي راغلي. فقیر ماما دا لاس لاس پېژني. سلام دا زما او ستا لاسونه کله رسېدل شوي؟ زما تا یې نغښتی دی اشنا، د اسمان د رزق نه د باور پاسېدم. یارې خوند یې واخېست. زما نظر اوس هم په اسمان دی ارسله، پر اختل په ټوپونو نه پوڼکی غواړي پوڼکی. داسې ښکاري چې تاسو ما بیا له خپونو ځمکې ته راکاږې. ګیله یې وکړه اشنا. ته ګیلې پرېږده، ته سودا خبره کوه. سودا؟ نن یو پارټي را روانه ده، دوا کوه خبره که جوړه شي. انا زما قرض به په پیسو نه، په مرغ خلاصې په مرغ. شرطونه راته مه ږده فقیر محمد خان. پیسې دې منم، پیسې بدل زما پیسې نه دي په کار. سلا ما سره د یوې ورځې کار مه کوه. فقیر محمد خان لوی سړی شوې، ځکه په نسه خبره غوسه در بلډ پرشر بیماری درته ولګېده. ارسله خانه زه ښه وړوکی نه یم، څه بدله غوندې ښکاري. لکه ستا نه ډېره لویه اسره پیدا شوې ده. نه وګنې، زما دا خبره یې خوښه نه شوه. مرغه درکړم. فقیر محمد خانه دا نوړی زما په لاس پرېږده. ګوره که زمونږ خدای پاک دا ورځ بدله کړي. اے بے زبانہ مار سر، خدای چې لکه د بنی آدم نه ته خپل نرخ نه دی مات. کنی اوس به د فقیر محمد په منګول نار قربان علی. دې کې څه دي؟ دې کې مونږ څه چاپ کوو؟ یاره جی، دا خط واخله جی. ٹھیک ده سر، دا خط واخله جی. غواث الدین اینڈ سنز. څوک دي یاره قربان علی؟ پر کاروبار کې مې دا اینڈ سنز اینڈ برادرز دا ټکی بالکل نه لګي. دې سره د کاروبار تولې پته لګي. اینڈ سنز اینڈ برادرز دا صرف د انکم ټیکس نه بچ کېدو ذریعې دي، او بل دا چې کاروباري استلام ده. خو دا ټولې سړې استلاګانې دي قربان علي. اوس نوی دور دی، هر چا خپلو کې رونه او زامن ویشلي دي. ما ته وګوره، رور نشتا زامن د یورپ شو، غواث الدین سره عین ټکی نشتا، صرف غواث الدین. ٹھیک ده جی، تاسو خو ځان یوازې کوئ، خو د بیبي بیا فون راغلی. څه کورنۍ خبره درته کوم؟ غواث الدین صاحب، زما په خیال بیبي ډېره پریشانه ده، که زما بنی نو خبر اوسره وکړې. قرآن لی دلته به د کور خبرې نه کوم، دا دفتر دی او دلته به د دفتر خبرې کوم. زه ورځم امین صاحب له چې ابو سویدا ته راوړم. یاره چې دی امین صاحب خو زه ډېر خفه کړی. ولې؟ تاسو چې کومه مسوده اغوستې وه چې ما ته یې اغوسته نو، لکه چې په ما یې باور نو. خیر دی قربان علی، خیر دی. د داسې خلکو ناس خو به وړې که نه؟ او بیا امین صاحب اسم د سایره ناس په کلام باره کې ډېر محتاط دی، استادی شاګردی سوال دی که نه؟ یاره جی، تاسو ناسې دومره اهمیت ورکوئ، ګنې اوس خو ډېر نوي نوي رایټران راوتي دي. قربان علی که وخه ډېره مسوځي د پیتی نخي. امین او سایره ناز دواړه داسې نامې دي چې زه کشکول غواړمه قربان علی. انتظار نوړی ده، ازم به هم شي. دا خبره دې څه بل شان وکړه، ته بیا وایې؟ زمونږ هم ډېره تجربه وشوه، تاسو چې کوم نمونه کش کوئ هغه دواړو نمونه سره یو سکینډل هم شته. سکینډل؟
نن سبا ټول لوی لوی نمونه ځان سره په خپل یو سکینډل جوړ کړی دی اخی په دې باندې خپل اهمیت جوړی خپل نرخ اوچتوي څه دې یار ولما ما یعنې چېرته کاروباري کړچ دی پکې فقیر محمد خان صاحب لا ګورا مسخنیا دا ټوک وخت نه دی راغلی مریم د ګوتو لوزی په دې زور دی کې خود لګ دلته کینه کنه کدلته تو ځان اوس پټ کاری او فوزان ته بد نخ کاری اې دا د کینه استم ها توبه خدایا توبه ګورا ارسلا سره مارغ راغلی دی پټه او پزیر ازي او نن دې که سبا دې مارغ بد سو کوای تا ته د ارزې د سپو کار کاری ټول عمر د نور سره جنګولم جنگ په ما کې او میدان ستاری یا مسکینا دا میدان خو زموږ شریک ته کنه او کاغه دا مارغرا نه کو نو بیا دا زموږ د عزت مسله ده نو دغه څه وایه کنه اوس دې له لکیر سر کې خو توبه خدای توبه وایه څه وکړو دا کول دي چې سلا پسې ورتلل دي او مارغ ته راوستل دي بس شکیلا سمه دې پیدا کړې دي اله دوله سنې او دانه خو دې ټولې ختم کړې دي یار خلکو ته دانیا چوم خو پیسې نه ورکي دانی ختم شوي خو پیسې نه شوي ته کوم کلی اول یو سودانه واچوا چیله لخړو کی چې پواشي چا جیب تلاش کو نو خیر دی یو سودانه نور هم واچوا ته په هیرار ته لخړې کړې خو څوک سم نه ورکي یار دا کار مې خوښ نشو ار سو کاریږي سو کوئی مکوا لخړې مکوا پزاندا کس د ټو خیراولي پوز له رومالونی سي خو جیب تلاش کوي نه هر څوک یار دکې راکي منگول راگ ہوتے تھا بڑا قدرے ماتھا نا بایا وایا بایا نن ما خام لے فلائٹ کی قطر تلے گم بایا خود ہے پخپل ہوئی صبر صبر سر صبر تخپل مل تو نمبر چالا ورکے تو بخ دا یا تو بخ دا سودا ما کرے دا دا سودا دا پٹے ندا دا دا میدان دا زد دا سے تاسو پلو کی جنگ مکا ہوئی کہ دا ہر چالا پادشو نو بیا زمان توبہ دایا توبہ مسکینہ پاروا کیا از گئے شوی دیر بد دیو کم الوائی آوازی مخرا دا دا شریک خوراک تی دا اللہ بدل جرو دا تاورا تاو خبر تانز دا کی یار تو سوکی زو سوکیم فکری سوکی دول دا دیو مرگ پاس رہی تو اسم فکری سر رہی جان پسلے لکھا دنو کر گر گئی تو دادا نا پسد کم ہے یار سلا دا جب پکتو دا شیر آگلے دی دا پخ پل نرازی ما تا چلو نو بخایا زا پار سا پویم وا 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 دا خو دیر کافر شیدی زکر خو فکیر بامد لیوانے کر رہے دا تا سوی پر سلا فقیر محمد دا نڈیر خفر آگلی رشتیارا باندی وی دا زما و ستا برا خلا آقا زمون آلو تے وی تے زان پسی پر زور را کاری آم این پل برخ مکم آو خلی شک دیر بس خشے لاس کا راگ لے اور رنگ کی بند ماچ ہوا کہ رے پہ لا سوی خیال لے توبہ خدایا توبہ میدان بدلے زگرم کب اس سے تیرے گا لیا خوشا توبہ خدایا توبہ
اول زیر زی تاسو لیدر کوم چې عباس او فارس دوانا ٹک شو اوز ایک اور تا در لگم آو منن اوس اوس جی آو جی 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 نجی داس خبر ندا گورے جی زمون دا پارا ٹول مریضان یو ایسیت داری آو جی زمان مشورہ خدا دا جی چی خجی خا ٹک تا جی اوکی دا خدا پامان سویرا جی سر زتا یو زیت لے گم خویرا نے گم چې او خسی ته دا غیر د دویم خاون دا ان کې شاف سنگ کو کم خو سر دا خبر ده پټولم نه ده اخر ده دو ورا بچی ماته احساس دی مور چې د خپل بچو سونه حفاظت کولی شي هغه مو نشو کولی او به یو خسو خاون د دوی تر منځ زما ورتل ډیره ګرانه خبره ده ماته سوکم دی سر ورستا د پیښې دا ډیر لوی امتحان دی تو یو ملازمو میں او سوشل ورکر ہوں جی سر تو چی عبدو ظلمی چرتا بوسی اگر کور ندے مقتل دے خو بیان پس طریقہ دا ہوئی بچکول پکار دی ما دا خبر میں احساس دے سر گورا کتا کہ غارین تا پا دے کی دا ماغول نا مدد اغشتے شی ماغول تا پتا سر آو آو ما دا کوشش کردی دی چی دا خبر پس طریقہ خورشی جی سر او وارس او عباس بچ جی سر زتور شاوی پل کور دور سو باپل بیر خدید خوشحالی نہیں ما خدا سو جیب تا نوے لے گلی ما خدا سو دے علاج دا پارا اسپتال تا لے گلی زکر چستا سو علاج دا بازے بیمار علاج مر گی او دا دے کور دو بیماران دا مرگ نا اڑان دے را سویا تجھے ہار سوے او ما سارا ما سارا ستا دا خبرو اس جواب نشتے بچے میں اندے خود ازامونا دا ہر سوال جواب کولی شی مور بچو تا غلط جواب مور کی بچی بیا مور کنچی تو
जी बरेश तदा मोर तो खुलो भी इजाजत हम गाड़ी پس میں پخپل کور کی خندا اورید یوازم خندا اورید نا خندام او کہم تے پروف ریڈنگ ڈیوٹی دا پارا تے بالکل ہے نا بابا نا کاروباری خبری بالکل منع تے کی ہونا کنا بچے سٹڑی شے کینا بابا تاسو مسرا پفونم خبری نہ کولی بچے شکایت منی دی تاسو خو ډېر جمهوریت پسند دي زمونږ نه پس سختی شو سا ته خو بچی تا خو ډېر سیاسي غوندې کې جملې وې ها تاسو زمونږ سیاست چرته منی بابا زه که خو مرا سره خبرې نه کولی بس منم خدا نه چې سم نه یو سنا ګوره شاله بچی داسې شرطونه مې لګوا چې په ما ستاره تک بوچی ما په دې کور کې ډېر یوازې سوچونه کړې دي او هر سوچ د رښتو نه شو کولم که ته نه وې راغلې زه به تاسو نه نور هم شو کېدلی وم داسې به نه کېږي بابا بچی ستا مور چې څه غواړي څه هغه نه شم کولی د یو پلار په حیثیت ستا د ژوند فیصله زه په خپله کول غواړم ستا د رونو فیصلې ستا مور وکې څه شو ته زما د کور اخري فیصله یې دا فیصله به زه پخپله کوم بابا ستاسو د جنګ محض زه خو نه یم ګوره بچی دا وخت د دې خبرو نه دی ته ګوره ستا لنچ وخت دی نورې خبرې بیا اوکی اوکی یس امین صاحب ما خو ځان ته ټولو د اشنا سترګو نه پټ کړي څه مړی یم او تاسو یو مړی بیا د الزامونو دپاره د قبر نه ولې بهر پوه ته ولې یارېږې ما سره د ځان غم نشته سما په وجه تاسو ډېر ډېر پیغونونه واورېدل بیا به خلک وایي چې خلک څه نه وایي خلکو ډېر څوک وایي نور څه پاتې دي ژوند صاحب تاسو ما ته تیارې نه رڼا ته ولې روباسې څه په رڼا کې یېرېږم سما په قبر نور هم خاورې واچوه ما پټه کا خیر نه ستا ډېر خواهش شو چې ستا کتاب چاپ شي ما ستا کتاب چاپ له ورکړې دی نه منسل منسل ولا لمن سما پر امن اور مت تو روا کیدا ما تا په نیمګړې مې سم وای ما شاعری پرې خېدا ته چرت سي سما قبر خوشې دي سکور ته زه سرناس سرناس خبر اورا बाबा सुकू
سرناس روح داخلی بابا تا پا تاسو سشیوی دی ماکول الزام تم را بد چیری چی مریم دیری گی ماگل شکر دے چے خدای پاک زمون کور تے بیا خوشحالی راوستا انسان تاسو خوشحالی په خپله پیدا کولی شي خو که وسوکي عباسا ستاسو خیال دی زما لپاره دا ټکې هیڅ معنی نه لري عباسا تاسو کله
سره چې څوک مل مراشي نو ټولې خبرې به هغه کوي. زه ابا ستا او ممی به دمونږ کره راځي. زه به ابا سره خامخا تاسو کره درځم. اوهو دا خو نن زموږ کور ته ډېرې خوشحالۍ راغلي دي. په خیر په خیر ټول په خیر راغی. عباس خانه په خیر. خیر ده فرخندې؟ غریب لیونی دی. د لیونو نو څه ګیله؟ کینئ تاسو کینئ. زه هغه لیونی نه یم چې رشتې به نه پېژنم. اخلاقي طور ته د پلار پلار د څه پلار؟ زه به داسې سړي ته څنګه پلار یم چا چې زما د شونډې نه د مور ټکې هر کړی دی. مګور پلیز دا موضوع پرېږده. ډېر عباسا ته به په دې ماحول کښې ځان ایډجسټ کوې. دا ستا ماحول دی. دا به ډېره ګرانه شي مګول ډېره ګرانه به شي. زما د یوې شپې په غیر موجودګۍ کښې په دې کور کښې ډېر لویې لویې کارونه وشو فرخندې. مبارک شه مبارک شه فرخندې. دا دوه لیونی زلمی زامن دی. لیونی خو ورته مه وایه. نه که زما په لیونی نه ویلو هغوی تا ته روغ ښکاري نو زه به ورته یو شل ځله نه ویم. زما دا خاطره به ته ډېر ناکه. خیر دی ته مه غوسه کېږه. که هغوی زما بې عزتي کوي هم کوي په تا حملې کوي هم سلمی زامن راغلی دي که نه مدد خو به ته زما کې ځکه چې هر څه ستا دي زما خو هر څه ته د شک په نظر ولې ګورې؟ ځکه د شک په نظر ګورم چې زه ستا د ذهن نه دا باس د پلار ته سور سیګرټ لیکم. فقیر ستا کور ته خیر غوښتو ته نه راغلی فرخندې. ستا نه خپله وعده هېره شوه. ما د وعدو په زنځیرونو مه تړه فرخندې. هر څه هېر کړي دي بس. خرابي كده خرابي كده.